السلام علیکم ملګرو، څنګه چې تاسو په ریسرچ کې دا تصویران ګوري، تاسو که سوچ کې نو د ډیرو ورځو نه ادي سوشل میډیا باندې ته دي مفتی صاحب ته شیخ ابو حسن سواتی او د دې جنید خان دا خبرې شروع دي. اصل کې ډیرو خلکو په ویډیوګانو کې خو څه دا خبره کومه چې ګوره مونږ د دواړو په طرف باندې یو، مونږ د یو دغم نه کو دام علم دی او هغه هم سوشل ورکر دی، خو چې د ابو حسن سواتی صاحب دا کسان دا علمان نه د دې علمانو اکثر که تاسو سوچو کې دا شاګردان نه دی عمدہ قسم خبرې کې ګوره په نیټ باندې دا خوار شوي دي چې ده باندې د کفر فتوه لګولې ده. نو الله الله کوي ابو حسن سواتی صاحب ته هم زه وایمه چې خیر د خپل شاګردانو له لږ تربیت ورکه، او جنۍ چې دی ده هم د علمانو په شان کې داسې خبرې مه کوه، او بلکې صحیح ویلې دي ځکه چې د هر چا خپله خوښه ده، څوک په سوي څوک په سوي، څوک پوهوي چې زما دې خوښ دی څوک پوهوي چې زما دې خوښ دی. نو اصل کې د دې باره کې خو ډېرو خلکو خبرې وکړي چې د کفر فتوي کله چا څه ورته ویل کله چا ورته څه ویل، خو د الله رضا دپاره ګوره دا قسم خبرې مه کوي، دا خو بس د هر چا خپله خوښه. که شیخ ابو حسن صاحب ونه خپله جواب ورکړو ښه ده، یعنې تاسو پې ځان له خپل پیجونه مه مخکې کوئ، ځان سره دا خبره نوټ ولرئ چې ګوره یو مسلمان ته کافر ویل د دې څومره سخته ګناه ده. تاسو که زما دې ویډیو کې شامل یې ما ته کمنټ ضرور وکړئ او زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.